دا دیرشم سپارہ دا او سورۃ الانشقاق اذا السماء انشقت دغه سورۃ ته او پدی سورۃ کی الله پاک انسانانو ته ترغیب ورکي چې تاسو نیک عملونه او محنتونه وکړئ نو آسان حساب به سره وشي، عملنامه به په خلاص کې میلو شي، او د بد عملونو نه ځان وساتئ نو د سخت حساب نه به بچې او عملنامه به د شانه نه میلاویږي درته. دا به د دې صورت خلاصه ای. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت، ارکلا چې اسمان اوشلیږي، اسمان به پناشي، ټوټه ټوټه بشي ټول اسمانونه. واذنت، او غوږ یې یخی دی، اذن غوږ ته وی، او اذنت غوږ یې یخی دی، معنی د الله د حکم په تمه لري د اسمان. لربها، حکم د رب خپل ته، وحقت، او لایق دا چې غوږ کی دی، دا وسره لایق دا او دا پی لازم دا چې غوږ کی دی، ځکه د دې اسمانم خالق الله دی او مالک الله دی او پیدا کوونکی خو الله دی کنا. و اذا الارض مدت، او ارکلا چې دا زمکه به راخکلی شي، زمکه به خوره شي، داسې اواره به شي، کندې غرونه مرونه به ختم شي، د حساب کتاب د پاره به میدان اوار شي، درمن به جوړ شي. خا و اذنت لربنا و القت، و اذا الارض مدت، او کلا چې دا زمکه به راخکلی شي، و القت، او وبغورځي دا زمکه، ما فيها، هغه څه چې په دې زمکه کې دي، وتخلت، او خالی بشي، زمکه کې دننه که مړي دي، زمکه کې دننه که خزاني دي، بار به راوغورځي، سره سپین به بار راوغورځي، خو بیا پې څوک څه کوي که نه. واذنت لربها، او غوږ یې یخی دی حکم د خپل رب ته، وحقت، او دا ورسره لایق ده چې غوږ کی دی. یا ایها الانسان، اے انسانا، انک کادح، یقینا ته مشقت کوونکی یې، الی ربک، پرسیدو کې خپل رب ته، کدحا، مشقت کول، فملاقی، نو مخامخ کیدونکی دا غسرام. یعنی اے انسانا، تا اللہ تا برسی، اللہ تا بمخامخ کیگی، نو محنت کے، نیک عمل کے، کڑاو نہ کے، دیکھ پل کڑاو سرا، دیکھ پل عمل سرا بمخامخ شی، او کادحن، کوشش کے، او کسب کے، نو مخامخ بشی، که خامل دی نو خو سرا بمخامخ شی، کامل دی بدی، کدحن، کوشش او عمل، چه بدی نو بدو سرا بمخامخ شی، دا سی بوشی. فاما من اوتی کتابه، نو اغسو که چه ورکڑی شیغتا عمل نام داغ، بی امینی هی پا خلاص داغ کی، فسوفا نزرد یحاسب، چی ساب بوشی دسرا، حسابا یسیرا، اغی ساب آسان، آسانی ساب بدائی چه ودبوی دا داستا ملونو، او بس دا الله در ته معاف کړی دی او زه جنت ته. آسان حساب څه ته وایي؟ د الله حساب ته ټینګېده ګران دي، خو آسان حساب دا دی چې ګناهونه ورته وشماري چې دا دي و، خو دا راته معاف شو زه. وینقلبو، او دی به واپس شي، الی اهله، خپل کور ته، خپل اهل ته، خپلو بچو ته، مسروره، خوشاله کړی شوی، چې کور ته راځي، بچو له راځي، نو خوشاله بی، کامیاب بی، د جنت ټیکټ به سره ای، د خلاص عمل نامه. و اما من اوتی کتابه، او هغه څوک چې ورکړي شي هغه ته عمل نامه داغ، ورا ظهره، رستو د شا داغ نه، د شا نه رستو، او نو مطلب مخې نه بولم ملایک ناراضي، د شا نه،
او پکین لاس کې بای او بازه وی چه دا سینه بای سوره شوی او بده که بولا دا کین لاس شاته و باسلی شوی او دا شاته بولا بکی عمل نامه کی دی پو پکین لاس که که نا زکا دلتوی ورا از وحریهی دا شانه بولا ورکی عمل نامه ملائک ولا مخل نرازی او رستو صورت که باوی چه و اما من اوتی کتابه هو بشمالیهی پکین لاس که بای نو فسوف یدعو ثبورام نو زردا چې دی غواړي خپل هلاکت یدعو ثبورا دی بچی وی د هلاکت د تباہی چې تبا شوما برباد شوما و یسلا سعیرا او دی با داخل شی ور تا چې تیز بی سعیرا تیز ور انه کان یقینا دی و فی اهله مسرورا پاغ خپل کور کې خوشاله کور کې خوشاله مطلب داره دنیا کې په غمونه تکلیفونه نو راغلی تا چې څوکوی په ما ډیر تکلیف اړو غم چې تراغلی نه دی هغه ځای به د خرابي کوري بندگی نو کړی دعوت کار نو کړی ځانې د دین د پاره نو ستړی کړی په یخوبو یو درسونه نو کړی اورې په ټیم باندې سار مانځله پاسېدلې نو کړاونه نو کړی او کنه نو د باندې چې دلته کړهونه نو راغلي نو هلته به ډېر وکړېږي ګوته چې دنیا کې ډېر مزو واله و انه ظن یقینا د ده ګمان دا و الن یحور چې دی به واپس نشي الله تعالی ته بلا بلکې د ده خیال دا و چې ګنې مرګ نشته او خوشحالۍ دي او دا دنیا ده بلا بلکې ان ربه کان به بصیرا یقینا رب د دلرا لیدون کې دی الله پاک دی لید فلا اقسم نو دا سن دا الله وی قسم کوم بشفق پاغه سور خیر ما خام شفق دا هغه سور والی ته وی ما خام او د دغه وخت نه هغه سور خچ دی غاله تخکاره شنو ما خام شروع شي کنه نبار حال دغه سرخی گوا دا واللیل او پشپا بانده و ما وسق او اغس چرا جمشی دشپی و ما وسق یعنی دشپی مطلب داره غدر وده چه که مخلوق خوارو کنه نو دشپی خپلو خپلو کورونو ترا جمشی و ما وسق سارویم که پا پتو که سریده را سریده نو ما خامو دشپی را جمشی خپل خپل خورتا غجلتا او سمستی تا کنه والقمر اذا اتسق او پس پوگمه باندی ارکلا چه دا پورشی سپوگمه چه کلا دا پینزل لسو سوار لسو شی کنا برابر شوا نو بیا ڈکشی غندشی پورشی لترک بن طبقن عن طبق خامخا ورده بتاسو پیو حال رستو دبل حال نام لکه څنګه چې دا سپوږمۍ ده دا رو رو غټی دا غټی ده یا رو رو بیا وړیږي وړیږي لکه څنګه چې شپه راله نو بیا رو رو روز کېږي روز راله بیا شپه راځي دغسې و انسانه په تا باندې به قسمه قسم حالات راځي لترکبن طبقا عن طبق خامخا ورځی به تاسو په یو حال رستو د بل حال نام کله وړوکوالی دی کله ځواني ده کله بوډا والی کله روغه کله ناروغه کله ژوندی نو کله به مړم شي کنه کله یو حالت کله بل حالت په تا به حالات کله بیا ژوندونه کله حساب دی کله میزان دی کله جنت دی کله جهنم او کنه دا حالات پرادی فما لهم لا یؤمنون نو سوجدا دی خلقو لا چنرود ایمان و اذا قرآ او ارکلا چول وستیشی علیهم القرآنو قدیبان دی قرآن پاک لا یسجدون نو نکی سجد اللہ تا بل الذین کفرو بلکی آغا کسانو چه کافران دی یو کذبون دی خو تکذیب کئی واللہو اللہ پاک اعلمو خپو دے بما یوعون پاغ سباندے چی دیئے پزڑونو کے پٹئیم فبشرهم نو زیر ورکدیتا بعذاب نلیم پازاب دردناک سرام
الا الذين امنوا مگر هغه کسان چې ایمان راوړی دی او عملو الصالحات او عملونه کړی دي نیک لهم اجر دی لرا اجر دی ثوابونه دی غیر ممنون بے انتہا چې دا هغې څه انتها نشته. نو سجده په دې صورت کې راله سجده را تلاوت به بیا وکړو په اوداسه کې عامه سجده ده بس په ځمکه سجده الله ته ولګي او تسبیحات پکې سړی ووایي دې کې څه ګناه نشته که ته وایې چې اوهو سجده را پکې دا پټ وایا وایي دا خو خوښ کاره وایه چې مخلوق الله ته سجدې ولګي مونږ خو پیدا دي سجدو لیو. دا بل صورت ته سورة البروج. نو په دې صورت کې به د دنیا یره ورکی د دنیا د عذاب هغه چاله چې د الله د دین دشمنانی د مؤمنانو دشمنانی او د دین والو سره دشمنی ساتي او دین باندی کوشش کوي نو په هغې باندې عذاب هغه واقعا به بیان کړي د اصحاب الاخدود. بسم الله الرحمن الرحیم. والسماء ذات البروج قسم دے پا اسمان غٹ استور والا اسمان گوا دے چی بروج دے پا غٹ استوری والیوم الموعود اپا غروز چی وعدے کڑی شویدہ وعدہ کڑی شویدہ دا غروز دا قیامت اگا قیامت گوا دے وشاهد ومشهود او تماشگیر او اغسوک چی تماشے کی دیشیم شاهد اغا چی تماشا کون کے دے تماشگیر مشهود اغا سیس چی تماشا و تا کی دیشی. نو داخو یو مطلب دارے چی یہ شاهد دے انسان دا اندامون دی دا پا دبانی گوا دی کنا او مشهود شادت پا پچا کئی پا دے انسان بانی بے کئی دغشان تے انسان پا خپل شاہد دے او گوا دے او مشهود دا دا قیامت دارواز دا کنا پا دے بانی دے انسان گوایش دا کنا دغشان تے شاہد ار یو نبی گوا دے او مشهود دا ار یو نبی اغا امت تے چی پا خپل امت بانی با گوایی کئی او دغشان تے شاہد گوا دے لوستون کے دا قرآن گوا دے او مشہود دغشان تے لوستون کے دا قرآن او دغس ملائکم چکم دینو دا گوائی با کئی او لوستلو دا قرآن بانی دا دی شادت تے چی دا قرآن دا لوستو کتاب دے دا قرآن چی دے دا مشہود دے لکا ان قرآن الفجر کان مشہودا چی راغلی دی کنا دغشان تے شاہد نمطلب غسلے دے چه اغا نندارا کئی نندارچی دے تماشگیر دے کافر دے بدعمل دے مسلمان سر ظلم کیگی زیاتے کیگی او دے نندارا کئی مشہود چه دے دا دا غا مسلمان دے دا کم لچه تکلیفونو ورکی دیشی عذابونو کے چه کم دے نیولے دے لکا پا آغا پخوا زمانہ کے چه اغا یو باچاو ا مسلمانان بے دوغلو تا غرزولو سیزل بے غوری و تبل کرو ناغ ظالمان کافران شاہد دی و مومنان مشہود غیت تماشا کولا قتلا اللہ پا کوئی تبا دکریشین قتلا تبا کریشو اصحاب الاخدود اغا خاوندان دا کندو اصحاب الاخدود اغا کنستون کی دا کندو اصحاب الاخدود اغا چی کندی اوڈو غلبے کنستی النار وور والا کندی دا وور بیڈا کولی وور بیپا کی بلاو ذات الوقود اغا دیر خشاک والا خشاک پا کندو کی بلاو لکا داڑی لچی زی دوغلو کی لگو دا سی دوغلی جوڑی کڑی وی ا مسلمانانی پاغی کسی زلر و طول بے او دا کارو اذ هم علیها قعود کلاچ دی دا غی پخوا کی ناس تو قعود ناس پو تماشی تا وهم او دا کافرانو علاما یفعلونا پا آغا کارونو باندی چکول بے بالمؤمنین دا مؤمنانو سرا شهود تماشا کون کیو وما نقمو او دی بد نگانو من هم دا دی مؤمنانو نا الا ان یؤمنو مگر دا خبرم چی اغی ایمان را وڑیو باللہ العزیز الحمید پا اللہ پاک
اغا اللہ چه زورا ورده استایل شویده الَّذی دا سزاد ده لہو ملک السماوات والارد چه دد پارا بات شاید اسمانون دا و دزمکو دا واللہو علا کل شیئن شہید اللہ پاک پار یو سزبان ده حاضر ناظر ده دا پخواغ یو باچا تیر شو چه کل دا مومنانو پا پتا پوشو چه دید خپل دین نه نوڑی او نسمیگی و سولالا دی ایمان تزور کئی ناغذو نواس باچا و ظالم اڈو غلی کنستی وی او ورون بلول او مسلمانان بے پکی سیزل اغا واقعا چی پکی رازی چی او زنانه و تا غرزول چی دی ایمان نوڑا او اغیوی نا او و تاوی دا بچی دا نمخ کی ولو دیتا اغیوی عرص چی کوی ما شومی دی مخ کی وی ور تا ویشتا نوی اغا معشوم دا ور نواز که یا امم اسبری فا انکی علی الحق موری پا دین کلکشام او صبر کوام زکاة پا حق باندی اولاریم او گو رو تا ابی آخیره که اغا ور چی رو دانگل نا کافر طول سیزلیو اغا ور اللہ پا کافر و بلکو اللہ ری دی زمانه که امم چه چه تا کافران دی مشرکان دی دا قرآن دشمنان دی دا پیغمبر اسلام دشمنان دی نو پا سملار دی راواری ربا اچه سملار پا قسمت کی نینو اللہ ری تی دا مسلمانان خلاص کی چکم زی که ظلمون مسلمانانو سرکی و دین سرکی واللہ علا کل شیئن شہید اللہ عرصبان حاضر ناظر دی ان الذین فتنوا المؤمنین بشکاغ کسانم چه تکلیفونه ورکڑی دی مومنانو سڑو تا والمومناتی مومنانو زنانو تا ثم لم یتوبو بیا توبی ندیو باسلی فلهم ندیل عذاب جهنم عذاب دید جهنم ولهم دید پار عذاب الحریق اغا عذاب دید ورس وزون کی ان الذین آمنو بیشک آغا کسانو چی مان راول دی وعملو صالحات او ملون اکڑی دی نیک لهم دی ده پارا جناتن جنتون دی تجری چی بایگی با من تحت حل انهار لانده دا غید ونو نانیرون ذالک الفوز الكبیر دا کامیابی لویا دا ان بطش ربکا یقینن نیول استاد رب لشدید خامخاڑیر سخت دی انہو ہوا یبد و یعید بیشک آغا اللہ اول پیدائش کئی او دوبارہ بوم پیدا کول کئی و ہوا الغفور الودود او آغا اللہ دے بخنک ان کے دے و مینک ان کے ام دے مومنانو تا بخنکی مومنانو سر مینکی ذو العرش المجید خاوند عرش دے لوی شان والا دے فعال لما یرید کون که ده ده اغسا چه غاری اللہ پاک هل اتاک حدیث الجنود یقیننا را غلر تاتا خبر دلخ کروم فرعون و ثمود ده فرعون و ده ثمودیانو بل الذین کفرو بلکه اغا کسانو چه کفر اکڑر فی تکذیب پا تکذیب که مشغول دی دروغ جن کولو سر کار دے پا دے کے اخت دی واللہ اللہ پاک می ورائہم دا ہر طرف نا دی لرا محیط را گیر ان کے دے اللہ بے دا ار غال را گیر کی دا ہر جانب نا دا اللہ نا پا یو طرف باندن شخلاصے دے نا برا و نا کتا نا مشرق کے و نا مغرب کے بل ہوا قرآن مجید بلکہ دا خو قرآن پاک دے او المجید لوی شان والا کتاب دے او فی لوح محفوظ پاغ تختو ساتلو شو کے دے یعنی دادا سی کتاب دے جے اللہ سر لیکل دے او اللہ سر دے حفاظت شوے دے محفوظ دے دے کسو شیطانان و انسانان و بدلون نشی راوستے سورت و طوارق پدی سورت کے با داوی چے عذاب برا دی پاغا منکرو دا قرآن بانده منکرو دا دین بانده دشمنانو دا اللہ بانده بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطوارق قسم دے پاسمانو پاغا راتلون کی دشپے بانده طوارق سطوری تاوی راخیجی دشپے خکارکیگی دشپے وما ادراک ما طوارق او سسیزا پوکڑی تا چسدے اغا دشپے راتلون کے ان نجم الثاقب دا سطور دے زلیدن کے دا دا غما خامی سطور دے غٹ سطور دے
ډېر رناوالا ان کل نفسن الله پاکوی نشتا اس یو نفس لما مگر علیها حافظ پاغبان دے ساتنا کون کے دے اللہ پاک دا ہر چا حفاظت اللہ کی زما استاو دا ہر چا نو سوال بکو چا اللہ دے دا منگا حفاظتو کی او غبے کی بلسوگ نشی کولے فلینظر الانسانو نو او دی گوری انسان سوچتیو کی مما خلق چ دسنا پیدا کړی شوی دی خلق پیدا کړی شوی دی مما ان دافق دا غوبونا چ ټوپ وخون کی دی دا سیوب چ هغه ټوپ وال دی هغه عام انسانانو چ پیدا کیږي نو د دغه مادینا یخرج روزی مم بین الصلبیم دا میانز دملانا من بین الصلب دا میانز دملانا والترائب او دا سینینا یعنی دا دی اوبو دا مادی دا دی زخیره دا انسان پا ملاک شا ترگون دی او دا نارینا او دا زنانا سینو طرف تا مخی طرف تا دا غزه کرده دی اغا زخیره دا انهو بیشک دا غالا چه دی علی رجعه لقادر پا واپس کولو د دغه انسان باندې خامخا قادر دی چې دا انسان الله دوباره پیدا کی یوما پاغه ورځ باندې تبل السرائر چې ښکاره بکړی شي اگر ازونه د قیامت پر ورځ به ډېرې پټې خبرې ښکاره شي ډېرې سینې باندې به بربنډې شي ډېرې خبرې ډېرې عقیدې ډېر نیتونه ډېر عملونه ډېر بغزونه ډېر حسدونه چې دې دنیا کې پټي غبال تخکار شي فما له من قوت نو نبی د دې انسان د پاره هیڅ طاقت ولا ناصر او مددگار والسماء ذات الرجع او اسمان او گواهی یا قسم دې پاک اسمان را ګرځیدونکي ذات الرجع انه خاوند حرکت ته د اسمان حرکت والا چې دا ستوري پکې دین وره حرکت کوي او داغی اغا حرکت یا خاون دا باران چه دا برن باران کیگی او دغشان تی تلل راتلل دا ملائکو و تا کیگی ذات رجع واپسی و تا کیگی ملائک زی و رازی اسمانونو تا والارد یو دا زمک گوادا قسم دی پا زمکا ذات سودعی چه دا زمک چودون که دا یعنی دا اوچوی او دا غینه تیغونا دا غینه با دا غینه بوٹی دا غینه مادنیات روزی انهو لقول فصل چی یقینا دا قرآن پاک چی ده دا خبره دا پخا دا قرآن یو پخا خبره دا دی چی کمی خبری کردی دی اقا کلک یو پخی خبری دی وما هو بالحزل او ندی دا توکی حزل توکی انهم یکیدون کیدا یقینا داخلك چلونا کی چلونا واکیدو کیدا او اللہ وی زبوم تدبیرو کما تدبیر دی چلونا جوڑی خو اللہ وی زب انتظامو کما انسان یو چل جوڑ کری چه زبداکم ادے کہ اللہ چکم تدبیر جوڑ کری دا مرگ نو مرگ راش یو غار سپاتی شی فمحل الکافرین نو محلت ورکا کافرانو لرا امحلهم رویدا محلت ولا ورکا دیر لگ مدام یعنی کافرانو لگ انتظار دے خو مرگ دے او داغیز عذاب دے او دیدا او پا دی دنیا کی دا اغا معمولی غند محلت تے داغید پارا دا بل صورت تے چنمی دے صورت الاعلا او پا دی صورت کے با یو دا اللہ دے یو والی خبر کی بل بوی قرآن تراشے او بل بوی دنیا سر ډیره بیکا چمینه مکوی چه اخیرات پریده دا خبری بی بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلا پاکیو آیا دنم درفستا چه پورتا دی پاکیو آیا دنم درفستا چه اچت تی اللہ پاک سبحان ربی الاعلا منگوائیو کنا پا سجدہ کی کنا دا پا سجدہ کے پا دے دے عمل لخشی اللہ وی سبح اسم ربک الاعلا سبحان ربی الاعلا الذی دا سزاد دے خلقا چیغا پیدائش کردے دے فسوا نو برابر کردے دے
ہر سید چھ پیدا کرلے دے ناغے پخپلی صاحب کتاب باندے پاندامونو باندے برابر کرلے دے آو والذی قدر آو اللہ پاک اغزات دے چیغ اندازہ کرلے دا قدر دا ارسیز دا پارے عمر اندازہ کرلے دے دا ارسیز دا پارا اندازہ والا مقرر کرلے دا دا وزن اندازہ دا دنیا کے در وزو اندازہ دا دنیا کے دا خوراکم اندازہ دا دا ارسان فہدا نہ ہدایت اکڑے دے اللہ پاک ہر چاہتا دا جون دا تیرو لو طریقہ اللہ خولی دا فہدا دا مانا مرغے تے دا جون دا تیرو لو طریقہ خولی دا زناورو تا انسانانو تا والذی اخرج المرعا اللہ غزات دے چریستی دی بوٹی دا سرے دو بوٹی دا سرے دو سی گیا اغزات تے چھ گیا گانی را پیدا کری دی آو دا عربو اغلوی لوی کندکون او ساروی بسرے دو وسم دے ملکونو کے داسے داسے ورشوگانی دی کنا جزا سارے ندے معلومو او ساروی پا کے خلق سرے پخوا خود اغد انسانانو گزرانو اخرج المرعا دا بوٹی اللہ پیدا کری دی دا سارو دا خوراک دادل اللہ پیدا کرے رے ستاسو خوراک اللہ پیدا کرے رے فجعلہو غطاء ان احوام نبی گرزولی دی اغا بوسا تور غطاء ان بوسا و احوام ان تور نسمانا مطلب داری چی دا بوٹی دا بیا زال شی دا بیا خراب شی دا بیا سخا شی او اخیرے کے تور شی غشانتی جوڑ شی کنا سانو قرئو کا فلا تنسا نو دا انسان توی چی ابنی آدم تانا بم تور خوری جوڑی گی تم دا بوٹو پشاند از مکی نا پیدای او دا خورو نا جوڑی خورو لبزی دا اللہ کتابو آیا سانو قرئو کا اللہ پاکوی منگا لولو پتا باندے دا قرآن پاک فلا تنسا نو تم میرا ودا قرآن با یرے نکا نخا دا چھتا دا سکول کتاب و پاڑی ندی چی یری کی دیر خلق چھ دینو دا دا کتاب سپکاوی کی چی یری ایز دا کڑے ہو پکی ویلی شو پری خودو پیادو و تلگ دیر یادو پری خودو ترجمہ والا ورطلا پری خودا دا گوری گناہ دے الا ما شاء اللہ مگر آغا چوغڑی اللہ پاک چی اصڑی لیونی شی مثالو دماغ خراب شی کنا او صدا سے ٹینشن بیماری پی راشی چی بس بیا خبری نشو کولی ناخو جدا خبر دنو انہو یعلم الجہر یقیننا اغا اللہ پاک پود پخکارا وما یخفا او پاغ سوانی چی پٹ دی ونو یسرو کلیل یسرا او اسانو منگتا تا اغا لار دا سانے لار دا دین آسان دا لار دا قرآن آسان دا چت دین تراشی اللہ بدل نور نور توفیق در کئی تا تب اللہ پاک دا دین کارون آسانی فذکر قرآن پاک بیان کا ان نفعت الذکر یقینا فیدہ ورکی بیانول دا قرآن دا بیان ووی دی کے فیدہ دا یقینو کا دمرا فیدیری دا قرآن بیانولو کے چی چی آو بلا رضی عمر گری ٹیلی فون کرو وی زپا اسلام آباد کی امنو سکی ہے لکا وی منگا دے غیر ملکونو تا قرآن خیو اسلامی سبکون خیو دا سنگا دا وی را دے زنی وی دارا دا لکا دا غیو پورا پروگرام دے او استازان دی را سر سلشپک شلی استازان یادولو او کار دارے چی را دے زن پاغا اسٹریلیا کے او پپلانی ملک او ڈینگی ملک دا اللہ کتاب او دا دن سبکون وی خیو آریان بشی دنیا کم رہتا اللہ را دے خپل کتاب دا سولو دا پارا سمر سہولتو نا پیدا کرو ادس دا کولو دا پارا خو منگیو چی منگنا شکریو نصب ہوا یو خوا سیذکر من یخشا خام خوا نصیت با قبول کی اغا سوک چی یر کئی دا اللہ نا چی دا اللہ یر پڑو کی نو قرآن بز دا کئی او نصیت با تیلی نزب سو احمدا خو با دے کلی کے بیو پانزوس پہ تک علا دا قرآن پا دی جمعاتونو کے بیان شوی خو دا قرآن اغا شکان پیدا نشو دا قرآن کی دیش دا مونگ دا نئے خلاص وجی چی اغا پتنگان پیدا نشو اغا دا اللہ کتاب پس چی منڈی وی اوز غلی رازی نو اغا غند خلق پیدا نشو ہزار و سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی ہے بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دی دور پیدا نہ پیدا کی گی نخا
دا نبی علیہ السلام پاغه زمانہ کی ویلیو وی د خلق مثال دا غسلو خان ور چې رسوار لې پکې یو نه کپاره ډیری دشته خود دنیا کپاره دی دا هر چا جزامن دی نغی بار لیگی اغي ول دلته روزگارونه ګوري اغي ول دنیا فکرمن ډیر دی او د قران فکرمند دا الله د دین غاړه ته بوتلو دا فکرمن چې ته ډیر کم کم دینو یارا ویتجنب هل اشقا اپا ڈڑا باو سیگی دا دے قرآن نا بدبخت بدبخت بای چی دا اللہ دا کتاب نا پا ڈڑا او سی توبہ او اشقا نا مطلب کافر او عنادی او شقی او فاسق او دا ٹولو الذی اصل النار الکبرام اغا چورن نوزی با داخلی گی با ورلوی تا ثم لا یموتو بیابا نمڑکی گی فی ها پاغی کے ولا یحیاو نبجوان دیوی قد یقینا افلحا کامیاب دے من تزکا اغسو کو چزان پاک و ذکر اسم ربی ہی او یادک نمدخ پل رب زان پاک پردیح کنے ورکڑ زان پاک دا لبندگی اکڑا زان پاک دا گناون نے توبہ کڑا و ذکر اسم ربی ہی او یادک نمدخ پل رب فسول نانو منزیو کو بل تؤثرون الحیات الدنیا بلکہ غرکوی تاسو جوند دنیا والآخرتو او آخرت چه دے خیر و ابقا غرد و میشه دے ان هذا یقیننا داخو لفی الصحف الاولا پا کتابونو مخکنو که مشته دے دا خبر چه دا دنیا مغور کوه آخرت غرد دے آخرت میشه دے نمونگ دنیا غرد کرده دا یه سڑی مونگ تب آخرت کل یادیگی چه ملائک را لقبر که راشو نمونگ تب آخرت یادیگی نو مونگ دا دی دنیا نا لاسوان غستو دا دنیا دا پار مونگ آخرت قربان کو دا دنیا دا پار مونگ دا دین قربان کو دا سم چه تاو نکڑ چه دا دین دا پار دا دنیا کریا بکو نا دنیا با نکریا بیوی دنیا با نکریا بی عجیب دنیا خو دور دا دور دا دام ندی را غلی پا حدیثو که چی جمع کوا جمع کوا لکونا بیا کرولونا دا سی زپ برا زما کام تاری دانشتا پکی خو دور دا چه دا سر دا غی چی جون تیری گی عبادت که دوڑه خوری و بندگی که دی پس سپیتو بلی وانتو با چه گنی بس گتا گتا جمع کوا جمع مالا و عد دا جمع کوا و بشمارا و دیروا دیروا مونگ پا دیل باختیو مونگا نن سبا انسان چکم دینو دیل را غلی ری بس دنیا دا و دیرول دی و دا پیکر لالا و رام و سرنشتا خورا جمع کئیه بارحال صحف ابراهیم و موسی اغا کتابون دا ابراهیم علیہ السلام و دا موسی علیہ السلام یعنی اغی که امداوا چه آخرت غرد و میشد اللہ دی مونگ سر دا آخرت پیکر و غم پیدا کی اب اللہ دی دا مونگ نرازی شی اب اللہ دے دمونگا غمرگر عبدالعزیز استاد دے شیخ جانا شنن و پادشو بیر پی اکسیڈن کے حادثہ کے دے موٹر سیکلو تلتا بہتر راغلے کو او یو بہترین مرگر و زمان مشر سڑیو رب ذو الجلال دے غو بخی اللہ دے او بخی اللہ دے پی ال تک احسان کی بچول دے اللہ صبر جمیل ور کی اللہ دے غپ گناہون دے مافی قلم راکا گی اللہ دے ٹول مڑا مسلمانان مومنان او بخی مریضان لدے اللہ شفاور کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.